کېده یو انسان چې ځان ته پوره ایمان والا وای او دا یې زړه غواړي چې الله مال پوره ایمان راکی کامل ایمان راکی داغه د پاره دا ضرور ده چې دی به د الله د پاره مینه کوي او د الله د پاره به بغض کوي. نن دوه خبرې نورې دي چې دغه حدیث کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان کړي. دوه خبرې نورې سری و خبره دارا چې ورکړه کې د الله د پاره وکا او چې منع کې چاله سنور کې د الله د پاره منع کا. بس کدا دو خبرې د پکې نورې مرالي ستا ایمان آخري درجه ته ورسه دومره زیات ایمان دې شو کامل ایمان ته ورسېدلې. شیخ الاسلام ابن القیم رحمه الله وی په دې درجه کې د ټولو نه زیات ایمان والا سوکو محمد صلی الله علیه وسلم. د الله د پاره به ورکړه کوله او د الله د پاره به منع کوله. دی خبره ته به قتل چې زما رب په کوم خبره باندې خوشحاليږي د چا په ورکړه خوشحاليږي او دی ته به قتل چې زما رب د چا په نه ورکولو باندې خوشحاليږي. د دې د وجه نه د محمد صلی الله علیه وسلم ټول زندگی چې ته وګوري تاریخ چې داغه وګوري ټول سیرت چې داغه وګوري چرته په ټول ژوند کې د سینه را کړې چې او ځانې په بل چا باندې غوره کړی دی او ځان له یو شی اخیستی دی بل نه دی ورکړی. خپل لور یې د زړه ټوکړه وه خو چې کله به د الله مال راغی لور ته به ویلې لورې صبر نه کار واله داسې به ورته نه ویلې چې زما لورې تاله به درکم او نور څوک به خپل کار کوي. په صحیح حدیث کې راغلی محمد رسول الله له غلامان رال صلی الله علیه وسلم غنیمت کې چې کله په غنیمت کې وته غلامان رال خپل خاوند دی وته ویلې فاطمه ته علی ابن ابي طالب رضی الله تعالی ولاله شاه د پلار خواته دی غلامان راغلی دی طالب یو غلام درکی استاد خدمت کوي زکه ویل د ډیر خدمتونو د وجه نه دی په ملا کې پلاسونو کې تغمی ودریدلې دی بدن دې ټول زخمی د خشمې شوی دی ډیرو خدمتونو د لاس. چې کله فاطمه رااله محمد رسول الله په کور کې نه صلی الله علیه وسلم خو خپل حاجتې د محمد رسول الله بیبیانو د فاطمې مویندې چې کمې وي هغه ته خپل حاجت پیش کو زما دا ضرورت دی. د الله نبی چې ماښام راغې د فاطمې خواته علی و او داغا بی بی دوانم لاستو د الله نبی او ته ویلې دا تاسو چې څه ښودلی دي د دې په ځای باندې بله ښه خبره راته کښېما دا به داسې کور له ورکو چې د هغوی به ضرورت وي او زما لورې ویل درې دې ځل سبحان الله وایه درې دې ځل الحمدلله وایه درې دې ځل الله اکبر وایه ویل څلور دې ځل الله دا ویل تا د پاره د غلامانو نه ښه دي لږ دا کار د منع نبی صلی الله علیه وسلم ولې وکړه خپلې لور له د الله د پاره به منع کوله د الله د پاره به ورکړه کوله. کله کله به په دې منافقانو به په اعتراض هم وکړو په رسول الله باندې صلی الله علیه وسلم. یو ځل صحیح حدیث کې راغلی د الله نبی یو ځل تقسیم کاوه د صدقاتو صدقې تقسیم کړلې چالسا یو منافق انسان فاسدو د الله نبی ته مخامخ دسی خبره کوي ویل دا هغه تقسیم دی چې په دې باندې د الله د رضا مقصد نه دی ګرځول. دا دسی تقسیم دی وکړو چې تا پکې فرق وکړو په دې تقسیم کې بې انصافي دی ویل وکړه په دې تقسیم کې. د الله نبی چې دا خبره ته منافق وکړه صحابه کرام عمر غنت صحابی ناستو خالد ابن الولید غنت صحابی ناستو عمر ویل یا رسول الله ما ته اجازه وکړه چې د دې منافق سټو وې مده تا ته رسې خبره کوي چې تا پرې تقسیم کې انصاف ونو کو. د الله نبی او ته خبره کوي هغه ذات چې په اسمان کې دی هغه ز امین ګرځولې ما هغه په ما اعتماد کوي چې ته په صحیح طریقه تقسیم کې تا
ته د الله د پاره ورکړه کې د الله د پاره منه کې چاله چې ورکول غواړي ورکې چاله چې نه ورکول غواړي او ویل تاسو ما ځمکې والا ته ما په دې باندې امین نه ګڼې خو به یې عمر ته یو خبره وکړه ویل پرېږده وه دا خلک د ده په نسل کې به رستم دقسې خلک راځي اسی به منځونه کوي اسی به عبادتونه کوي اسی به روجي نیسي او قرآن به لولي خو قرآن به یې د مرۍ د سوري نه پورته ښکته نه کوزېږي لږ ارس مې دا خبره کوله وروڼو دې خبرې ته لږ ډېره توجه وکړئ چې ما ورته دې ته ضرورت نشته چې ته ګنې ډېر مال د الله دپاره ورکې یا ګنې ته ډېر مال د الله دپاره منه کې نه معمولي شی د الله دپاره ورکه چې معمولي څومره معمولي د محمد رسول الله یو حدیث دی په دې باب کې معمولي دومره صحیح حدیث امام بخاری راوړی محمد رسول الله فرمائی من تصدق بعدل تمرة من صدقة من مال طيب چاچی صدقہ وکڑا ورکڑے وکڑا سمرا ورکڑے وکڑا بعدل تمرة د کجوری په مقدار هر شی چې دی ورکو د کجوری په مقدار دی یو شی ورکو د کجوری په مقدار خو یو ټکی وسره د الله نبی وی من کسب طیب دا خبره به وسته یاد سات مال دی ورکړو د الله د پاره دی ورکو خود حلال کاروبار تا ګټلې حلال وي دا چې دی کله ورکو د الله نبی فرمایي فإن الله یربیها لصاحب فإن الله يتقبلها بيمینه اول خو الله تعالی په خپل کی لاس کې قبول کی ثم یربیها لصاحبها بے اللہ د دې کس د پاره زیته ای د کجوری په مقدار شی چې تا د الله د پاره ورکې الله ای دومره زیته ای زیته ای څومره زیت کی کما یربی احدکم فلوه لکه یو انسان چې د خپل اس بچی ډیر په ناز باندې غټی دا څومره غټ شي حتی تکونا مثل الجبل مثل الجبل دومره دا وړوکی د کجوری په مقدار چې تا صدقه دا د غره نه غټ شي دې خبرې ته لږ سوچ وکړه یوه کجوره ده د الله د پاره دی یا د کجوری په مقدار مثلا یو پینټه دې چاله ورکړه یو میوه دې چاله ورکړه خو د الله د پاره دې ورکړه تعالی رب العالمین دومره زیاتې چې د غرو مرله د دې ثواب او صدقه درکې و د دې خبرې د دې د وجه نه قرآن چې ته ګورې قرآن دې خبرې له ډېر زور ورکوي ډېر زور هر ځای کې چې قرآن ګورې دې خبرې له ورکړه د الله په نوم وکړه ورکه کله رب العالمین دسې وایي قل ان ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما انفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين اول خلاوي روزي پر اخول روزي تنگول د بندگانو دا رب العالمين کار دي خدای و خبر واورا چې زما او ستا رب په دې قرآن کې داسې خبره کوي ته چې څه شی لګې هر شی چې ته لګې رب العالمین فرمایي زه دله بدل درکوم دې وی خبره ته کله سوچ وکړه که نن یو کارخانه والا اعلان وکړو یو مثلا یو کاروباریانو اعلان وکړو چې لکه دومره دومره روپۍ راوړی او راځئ په شریکه کار به شروع کړو دومره دومره ګټه به کوي والله هر یو سړی به روپۍ راوړي چې مام په دې کار کې شریکه سوال سوه کاله مخکې قرآن یو اعلان کړی رب العالمین اعلان کړی دی مال ته شیرا که زه یې دله بدل درکوم دې خبرې ته د چا په ذهن کې دا خبره نه راځي رب العالمین وایي زه بدل درکوم څومره به یې درکوم د دې بدل خبره مو اوره من ذا الذی یقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له اضعافا كثيرا الله وي ما سر قرض وكا ما سر قرض وكا سوق به پتا سو کې دسي چې ما سر قرض وكي د الله سر قرض سره د الله د پاره چاله ورکړه کول الله وي ته د الله د پاره چاله ورکړه
فيضاعفه له اضعافا كثيرا. رب العالمين بيدل دوچان کی پدو چاندے ڈیر سرا او تنگ ول رزق پر خول خود رب العالمين کا. ذکر زمان پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم یو خبر کرے او حدیث صحیح دے دا اللہ نبی فرمائی سلاثۃ اقسم علیہن. پدری خبرو بانی دا رب العالمین پیغمبر وی زپی قسم کو ما پدری خبرو بانی. اول خبر پدری قسم کو ما چھ ما نقص مال عبد من صدقہ. واللہ دا اللہ پیغمبر وی چھ زپدی خبر قسم کو ما چھ دا اللہ دا پارا پور کبانی دا چا مال نکمی گی. دویم یو خبر دا اللہ نبی کئی ولا ظلم عبد مظلما صبر عليها الا زاده الله عزا. تا سر چا زیتے ہو کو چا سر ظلم ہو کو او تا سر تا بدل شو اخستلے تا صبر ہو کو. دا خبر یا ساتا دا اللہ نبی وی ز پری خبر قسم کو ما چی پری خبر بستا عزت نہ کمی گی استا عزت با پیخ دیتی. دی خبر تا سوچو کئی دا د الله نبی دا خبرې کړې دي خو څوک د چا په ذهن کې دا خبرې کم ځای کې راځي. که زما استا په دې خبره باندې دا خبره زما استا ذهن ته راتلی چې مال صدقه نه کمی او چا سره چې څوک ظلم وکړي تا صبر وکړو د په دې باندې ستا عزت ته نقصان نه رسیږي په دې باندې به ستا عزت ښه زیاتېږي. درېیمه خبره د الله نبی وی درېیمه خبره داره چې زه پې قسم کوم ولا فتح عبد باب مسألة إلا فتح الله عليه باب فخر أو كلمة تشبهها. دا الله نبی وی زپری خبر قسم کوما کم یو انسان چې د سوال دروازه کولاو کی الله په دبانی د غریبی دروازه همیشر پاره کولاو. چانه سوال مکوا چانه تمه مکوا چانه سغواړه ما. کله کله به نبی صلی الله علیه وسلم د صحابه سره بیا پرې خبره کاو چانه به هیڅ شی نه غواړې. چابک به تې ښکته راولېدو د اوښ نه د اس نه په خپله به راکوش شو. چا به ورته ویل ما ته به دې ویلې ویل نه ما د الله د نبی سره په دې بیا کړی دی چې زه به په دنیا کې د چا نه یو شی هم نه غواړم. دا درې خبرې د الله نبی وی زه پې قسم کوم. خو د الله نبی وی یو حدیث هم درته ویم واحدثکم حدیثا فاحفظوه. یو حدیث ته بیانوم یاد کئ ځان پی پویا کا دا حدیث یاد کا. حدیث دا دے انما الدنیا لاربع. دنیا خو الله څلور قسمه خلق له ورکیا عابد رزقه الله علما ومالا. یو هغه سړی دی الله ولا مال هم ورکړی الله ولا علم هم ورکړی. فهو یتقی الله فهو یتقی فیه ربا. دی سړی له الله مال ورکړی دی علم یې ورکړی. یو صفت په دې سړی کې داده چې د رب العالمین نه په دې مال په باره کې ایریږي چې داسې ځای کې چرته خرچه نه کوم هسې نه چې رب العالمین خفه نه شي. ویصلو رحمه په دې کې دویم کمال داره د خپلوی خیال ساتي. او دریم ویعلمو ان لله علیه فیه حق. د ده په علم کې دا خبره پرته ای چې دا مال رب العالمین را کلی خود رب العالمین پکې حق شتا. یو سړی په هو بی افضل المنازل. دی سړی ته څوک نشي رسېدی چې الله دله علم هم درکړی الله دله مال هم درکړی. په بل صحیح حدیث کې د الله نبی فرمایي د داسې سړي د مرتبې ارمان وکا لا حسد الا فی اثنتین یا الا فی اثنین. د دې سړي د مرتبې ارمان وکي یا الله ارمان دې چې مال دې علم هم را کړې وي او مال دې مال هم را کړې چې ما په صحیح طریقه باندې دا مال لګوي. او د الله نبی وی دویم هغه سړی دی وعبد رزقه الله علما ولم يرزقه مالا. ځنې چا لم علم ورکړی خو مال ولا نه ورکړی. په هو صادق النیا د دې نیت ډیر مزیدار دی. دی وی یا الله کمال دی مال دا کلے لعملتو فیه بمثل ما عمل فلان. ما بم دسی لگا ولی پسی زینو کی لکا فلان کی. دا اللہ نبی وی دا دنیت سمدے فا اجرهما سوا. دا دوانو سواب یو شیر
دا خو خسړې دې خسې کې مال لګې دا دوانه خمرتبي ولري خو سن خلق د الله لپاره ورکړه نه کوي مالو له رب العالمین ورکړې دریم سړې دې او جاهل دې فهو يتخبط في ماله بغير علم مال دي تنغوري چې دا مال په کوم ځای کې ما ولګاو دي تنغوري بس لګاو قرته مال بس دي تنغوري چې مال می په نسوارو کې ولګاو مال می په سیګریټ کې ولګاو مال می په موبایل کې ولګاو والله په دې خبره یقین وکا چې د قیامت ورځ راشي ستا قدم بر زینه ونه خديږي چې څو پورې دې خبره جواب دی نه ورکړي چې دا مال می په کم ځای کې لګاولې او د کم ځای نه می کسب کړي نن چې یو مسلمان کله سوچ سره وکي دې خبره ته ته چې دا تپیړه موبایل اخلي مثلا دا د قیامت ورځ را روانه والله دا د دنیا ګنا ذریعہ ډیره ده او د نیکی ذریعہ کمه ده اکثر خلق پدې کې په ګنا کې اختري دا خبره یا ساته د قیامت ورځ راشي دې ته خبره ته سوچ وکا د چوتی ایمان خاون نه ستانه بستا رب ته پوس کوي چې دا مال تا پدې شي لګولې خو بیا ډیره د خفغان خبره ده یو مسلمان خپل نابالغ بچی را یو بچی لا چې دسی بچی چې هغه داغه د اخلاق او د سمیدلو دورانیدلو ټیم دی داغه د اخلاق او د صحیح کېدلو او د غلطېدلو ټیم دی ته دسی بچی له خپل پیسو باندې دغه موبایل واخلي والله د دې په دې چې سین تخته وار چې قسم په الله پاره به دومره مجرم نشي لکه پرې خبره چې تومره مجرم شوی بیا لا ډیره د بی حیاي خبره ده یو سره د خپل خدي لا دغه ټچ او دغه موبایل اخلي دویم خاون ولولي نه کوي چې دغه موبایل ولاخلي دې خبره یادې لور د واده شي نه ده او ته ولا موبایل اخلي تا ته پرې خبره پته نه ده چې نن په دنیا کې چې څومره بی حیايان کېږي دا د دې په وجوانی کېږي ستانه به ستا رب ته پوس کوي د الله د پاره ورکړه نه کوي د الله د پاره منه ولې نه کوي چې دا کارونه ته کوي د الله نبی خبره کوي ځنې چاله الله مال ورکوي دې پکې ګډوډ روان دی ګډوډ د الله نه پکې نه یریږي دا یې د خپلوي خیال پکې نه ساتي دا یې سوچ هم نشته چې په دې مال کې د رب العالمین په ما څه حق شته یحیی بن معاذ یو لوی عالم تیر شو یو خبره به کوله ډیره عجیبه خبره به کوله یو به ویلې یو خبره دا هغه یحیی بن معاذ دا ویل به الدرهم اقرب روپیات ساته دا لړم دی لړم الم تحسن کتا تر دې رقیته دمیر تمزیدار نه معلوم فلا تاخذه روپی بنا راخلی روپی لړم دی ها روپی اشرفی لړم دی کدمیر تنیاد نو میرا اخلا ولی انه ان لدغك قتلك سموك کو روپی دل ټک درکو د دې زار بری ملکی دا دې نه پریدي دا خبر یاستا چا وته ویلې د روپی دم څه شعر دام پدې پویک هغه ویلې اخذوه من حق ووزعه في حق دې روپی دم دارې چې ته دا روپی غټي سوچو که په کم ځای کې غټي صحیح طریقې غټي که په غلطا ډیر ته دویم دم دارې چې دا خبر یاد ساته چې ته چې لګې نو په کم ځای کې